یوناما په افغانستان کې د بشري وضعیت په تړاو اندېښنه ښودلې او په خپل تازه خپور کړي راپور کې ویلي چې د اسلامي امارت له واکمنېدو سره د بشر حقونه تر پښو لاندې شوي دي. د یوناما سرپرست مشر ویلي په دې وروستیو کې په وسلوالو تاوتریخوالي کې د پام وړ کمک راغلی، خو د دې سره سره د قومي او مذهبي لږکیو پر وړاندې تاوتریخوالی روان دی او له ښځو یې خپل حقونه اخیستل شوي دي. پوزل وایي زده کړې د ټول بشر اساسي حق دی او د ټولنو د پرمختګ لامل کېږي. هغه زیاته کړې چې د ښځو انجونو په کور کې نول به د دوی مرستې راکمې کړي او له اسلامي امارت یې غوښتي چې انجونې له دې حق محرومې نه کړي. د انجونو زده کړې یوه مهمه موضوع ده چې یوناما خپل نظر حاکمو چارواکو ته واضح کړی. د ټولنې په ټولو برخو کې د ښځو ګډون یو اساس دی او د یوه هیواد په ډول د افغانستان د پرمختګ لپاره اړین دی. په کور د ښځو او انجونو کېنول دوی له خپلو اساسي حقونو او خپل سهم چې افغانستان کې لري له هغې محروموي. یوناما د وروستي امنیتي وضعیت په اړه خوښي ښودلې، خو وایي د دې سره سره په عامه ځایونو کې د بریدونو له امله له 2000 زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې. د تیر کال د اګست میاشتې له نیمایي وروسته تر 2022 کال د جون میاشتې تر نیمایي پورې یوناما د 1600 کسانو مرګ ژوبله ثبت کړې ده. له دې ډلې 100 کسان وژل شوي، 1400 نور ټپیان شوي چې زیاتره یې د عراق او شام په نوم ځان معرفي کوونکي ډلې ته د منصوبې خراساني څانګې لخوا په هدفي بریدونو کې په نښه شوي دي. یوناما اسلامي امارت د بشر حقونو په نقص تورنوي او وایي چې د امر بالمعروف وزارت او د استخباراتو ریاست په دې برخه کې ډېر ښکېل دي. یوناما په خاص توګه د بشر حقونو د نقص په برخه کې د دوو ادارو لاسوهنو ته ډېر اندېښنه لري چې یو یې د امر بالمعروف وزارت دی او بل هم د استخباراتو ریاست، او په ځانګړې توګه دوی ته په دغه راپور کې اشاره شوې ده. خو اسلامي امارت د بشري حقونو یا یوناما دغه راپور ته غبرګون ښودلی او دا یې بې اساسه بللی دي. په افغانستان کې د بشري حقوقو په نامه د یوناما راپور حقیقت نه لري. په هیواد کې هیڅ ډول خپل سری وژنو او نیونو ته اجازه نشته. که څوک په خپل سری ډول وژنې او یا نیونې وکړي په خپله مجرم ګڼل کېږي او له شرعي قانون سره به مخ کېږي. په دې مورد د یوناما راپور حقیقت نه لري، بلکې پروپاګند دی. یوناما وایي چې د اسلامي امارت ځواکونو په لسګونه خبریان نیولي او اهلیې ډبولی دي. هغوی همداراز وایي چې ګڼ شمېر وګړي داعش سره د لاس لرلو په تور نیول شوي او وژل شوي دي، خو اسلامي امارت بیا دغه ادعاوې بې بنسټه بولي.